السلام علیکم زیم یعقوب خان ستاسو ورور ګرانو کتونکو دا وخت موجود یم د شیر پلم په سیمه کم چې د خپلی سواد دستر خار منګورې نه په شل کیلومتره فاصله سره دا خپلی او بهترین سیمه پرته ده ګرانو کتونکو په دې خپل نننی ولاګ کې موږ تاسو سره د شیر پلم د خپلی د خپلی مناظر شیر کوو نو زه امید لرم چې تاسو به ډیر زیات خوښ کړئ نو سه موږ سره جی زما مورلی خان نوم دی جی ز سابقہ ناظم ما د یونین کونسل او فاطمہ محمد خان زما ما من امپاتی شه د سنټر امپاتی شه د منستر امپاتی شه د او زمون نکچو عدل دی خان بدر سے پادشاہ کله جدا سٹیٹ ہو جی 79 کی دا مرچو 69 کی مرچو ها وخت پر دا زمون خپل سٹیٹ ہو دلته سوات جدا سٹیٹ ہو سرجی سنگ چې مونږ وایو چې زمونږ د نیخ پلوونه د شیر پلم کلی په حوالی سره د شیر پلم کلی څومره تاریخي کلی دی دا زما د یاد نه دی دا زمونږ ډیر بخانه کلی دی زمونږ د نیکه د وخت نوم مخکنه کلی دی دا توریران ویش نو شوه د سواد دغه نه مخکم دا کلی آباد دل دی جی دا او دلته کې څه داسې مشهور دی دلته کې جمعات ته داسې نور څه سيزونه دلته جدا د شیر پلم کلی تقریبا په سواد کې هر سړی پیژني ځکه دلته ټول پولیټیکل جات ایکٹیویٹیز یو اب دی جی نے شروع کیا تھا دی جی کے بقیدا لگے زمنگ نکے چو نا غم خان بہادر صاحب بادشاہ بیا زما اولد صاحب چو غم و بیا زم ناظم ما زما مشرور و غب غم دا تحصیل ناظم بادشاہ دے نا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بہت جوان دا زم قلعہ ڈیر مشہور قلعہ دے اور تعلیمی لحاظ سر دا شیر پلم سے صورت حال لے اور تعلیمی لحاظ سر زمنگ دا قلعہ زما پہ خیال دا ڈاکٹر صاحب ناستہ ہے دے بتا تم وہ زما پہ خیال 24 خو زمنگ پہ قلعہ کے ڈاکٹران دی پاگے کے پنزے دی کے سلور خو پہ باہر دی انگلینڈ کے اور پا امریکی کے اور پتہ کے پکے ڈاکٹران دی اور تعلیمی لحاظ سر زمنگا دا اسکول جدہ دا ڈیر پخانہ اسکول دا والی سے جوڑ کر اسٹیٹ زمانہ کے اور آگو وقت دا اسکول جوڑ شو چکم آگو والی سے خدا کار کرو چاہ ہر قلعے کے اسکول جوڑ کرو اسپتال جوڑ کرو تقریباً ہر یو زی کے دا فیسلٹیز اویلیبل ہو بیسک فیسلٹیز یو جی اور بیا زمنگ والی سے جا کرو چاہ بیا اپ گریڈ کو نا ہائی اسکول کو اور بیا کوشش وس کو چاہے کالج مشی اور کالج کا زمنگا پمٹا کم ڈر کٹ کالج دے اور تعلیمی لحاظ سرا ہو میڈیکل لحاظ سرا پا ہر فیسلٹیز لحاظ سرا اسٹیٹ دل تو ڈیر کار کرو تاسو ډیره مننه چې موږ له خپل قیمت ټیم را کوو ډیره مننه جی تاسو ډیره شکریہ ډیره مهرباني چې تاسو را لې او موږ سره دمر خبرو وکړې تاسو ډیر شکر گزار یو ډیره زیاته مهرباني جی تھینک یو زما نو عبدالسلام دے دل شیر پلم اوسیدن کے ماں فتح جمعہ کے زما امام اتی دا ما تو 50 کال مخ کے دی اس پن گیر نہ تپوس کرو چے دی جمعہ بس ہو کلا شی استا یاد شی اغه وچ زما زمان شی یاد تقریبا دا وو شلو کال نہ خو دا 200 کال دو دو وو شلو کال پر مس کے دی جمعہ بو دو مر عمر شی زما معلومات متعلقہ چاته په دې وخت کې د چا د یادونه د 200 کال پور تقریبا په دې وشي او دا د سین خالانو دا جمعه جوړ کړل دا د پاغ وخت کې نه د دې مثال نو لا ټول نه مضبوط جمعه تو او ډیر دا ورکاری پکې شو دا تقریبا یو وستن چې نه په دې کې ما د مشن رودلو چې هغه وی چې په دې باندې په دې کې شپږ کو وکسانې ګرانو پکې لس ورځې کار کړل دا یو وستن چې دا
ګرانو کتونکو دا وخت د شیر پلم د ارونی په غاړه ولاړو یقینا چې ډیر زیات کولې زیاده دلته کې خلک د سیرو تفریح لپاره راوځي کم مقامی ولسته یا د بهر نه سیلانیان نازي هغه دلته کې سیرو تفریح راوځي یقینا چې موږ د شیر پلم په دې مزیدار بلاک کې تاسو سره ډیر زیات خولي خولي مقامات شیر کړل څنګه تاسو ولیدل تاریخی مسجد او سل پاسه 200 کال مخکینه مسجد ده هغه دلته کې چې کم گراوند باندې خلک فوټبال کوي مزي اخلي هغه هم تاسو سره موږ شیر کو بل دا چې کم د غره په سر باندې موږ تاسو سره خولي مناظر شیر کړل او یقینا چې په دې کې موږ تاسو سره خولي خولي مناظر شیر کړل خو د ټولو نه بهترینه خبره چې دلته کې ما نوٹ کړه هغه دا ده چې د شیر پلم کلی چې سمره خوله ده نو دا غینه سیوا د شیر پلم اولس ډیر زیات خوږ او خوله ده یقینا چې دلته کې کوم میلمستیا او کم سود تمن خلکو کو یقینا چې ما دا خبره نوٹ کړه چې دلته کې د پښتونوالۍ دا مثال یعنی هاسپټیلټی موجود ده دلته کې خلک چې دي تعلیم یافته دي ډیر زیات پوهان دي الله پاک والا په علم کې هم ډیر زیات پوه ورکړي دا اخلاقی طور باندې ډیر زیات بهترین دي نو دا رنګ زمنګ سره چې کم مقامی گایډ او هغه موږ ته د خپل مناظر خو کلیم الله دا هغه یو جهان مننه چې موږ له خپل قیمتي وخرا کو نو زه امید لرم چې تاسو به زمنګ دا نه خپلونه خوښ شي او دا بهترین سیمه به تاسو ډیر زیات خوښ کړي او الله پاک ته د شیر پلم خلک او د شیر پلم داسې ماده قصه آباد لري نو زه اجازه تلم پلو الله اوس پارم دا الله پامان پا